رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن. السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوډلی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوو د جنازې ټیم د تقریبا 11 بجې په جنازه وداري په کلی کې چې کوم دی نو زوجه صاحبه مرحومه چې کوم دی نو شهزاد خان محله ټټار خیل کوډلی ګلان اپ حق رسیدلی ده او والده محترمه شاهد حسین او مقصود حسین د هغه والده محترمه اوس د جنازې ټیم دغه د تقریبا پورا د خالق راغلی دي قتل شي او بس چې څوک هم د ویډیو ګوري ټول چې کوم دی نو مرحومې ته د مغفرت دعا کوي چې الله دې مرحومه وبښي په جنت الفردوس کې دې ورته ځای ویر کړي او د هغې فیملۍ ته دې الله پاک د زړه صبر ویر کړي او چې څومره وفات شوي خلک دې الله دې ټول وبښي. انسان کری او د محمد نواز کری چې کوم دی نو سسټر ان لا دای وا او وندیارې وا هر مو د خیر ټیک ده او سسټر او فاجی خان زاد ګل قربان خیر صالح خان هغه چې کوم دی نو خو په دالې جنازې ټیم د تاسو په کمپیوټر ویډیو کوم سلام دې فال اگر روان دې جنازې مو سعودیارا بجی نه دالې هغه او کا کور دې ورته او بعد دغه خلک صحیح نه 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 وتی دي صدقه له وثرولو نن تاریخ 21 اگست د بو دریز ده او په 11 بجې چې کوم دی نو جنازه به کوم دی ده کېږي موږ سره اوسه د خیر سره جنازه ده د کمپلیټ ریکارډینګ ده دګل
حساب وش بده اوس بشاکوت مون بری ته سو سره اوسه نه نه نو شاکوت مقبری ته وسو دي خیر سره اوسه سره اوسه اته مونږه طریقه اډی کو انا په مرمو مو وښی نو سو مرته دا وکړې ته حاجی بس مقبرې ته راورسېدو دې خیر اتره شاکوټ مقبرې ته اسماعیله څنګه تاسو راغلي یې سمیولا بس دا قبر دی جی د مرحومې زوجا صاحب مرحوم شہزاد خان محلہ ٹٹار خیل کو کی گلان ویدنه کولو دی بیره سو باد خونه ده حمد موسوی صندوق ده او نه برو بار ده خواه خستا برو بار ده که دستی نه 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 بس جی دغه دفن سلسله شروع ده د مرحومې او بس مو یو تنه سایډ ته په دې وجه شو چې زنانه قبر وي بیا چې کوم دی نو مو یا ځان لږ ډاډې ته کو خو بهرحال دغه د سلسله شروع ده دفن تاسو ته مو یو د ویډیو کوو په خپل پیج آی ډي زما کلی کوټلي کلان ہوئی Thank you.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت بركات الله بجو خادان ملك وخدا والحمد لله اللهم صل على ربنا على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه اللهم اغفر لحبنا وملكنا وشاهدنا وغائبنا صغيرنا وكبيرنا ولك الأنصار اللهم من أحيط ومن آمين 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 اسمنا حاضرین چراغلی مہمان دی نکلی او دبارنی خلق کے اللہ کو خوشالہ کی آمین کرم بنی کے تے لگے تھی آمین ہم کو نہ راضی شی اخر قادم ایمان کی کشمیر مسلمان نہ پر دعا کی اللہ تے رحم کی آمین حافظ و ناصر شی یا اللہ تی مدد و نصرت کی او یا اللہ کم ظالمان تے غرق او تباہ کی آمین یا اللہ تا مسلمان تے محفوظ ساتھ آمین یا اللہ کشمیر ولا یا اللہ حفاظت فرمائے کم جگہ چ مسلمان دی اللہ پدر دو تکلیف کی مصیبت کی اللہ تی حفاظت فرمائے آمین تی پورا مصیبت میں ختم کی آمین اخر قادم ایمان کی اخر وقت آمین سومالی حاجی بس دغه دی مولانا صاحب پکې خپله اختتامی دوام وکړه او بس تاسو هم چې څوک د ویډیو ګوري د مرحومې دپاره چې کوم دی د مغفرت دپاره دعا کوي بلکې په جامع مقبره څومره چې دلته کې د قبرونه دي وفات شوي خلک دي دی ټولو ته خپل دعاګانې کوي مغفرت دپاره بس تر
ترور دی الله وبش کی والا دی ورته په جنت الفردوس کې زی ویر کی او شاید بای ته کوم د موی طرف نه غاده جنازه کې نو خو بهرال کې ویډیو وګوري خو موی طرف نور سره پورا پورا په دې غام کې یو قسم تور سره شریک یو بس الله دی ورته زړه صبر ویر کی ټول فیملی ته وسوس بابا کی مویا داما اولو ان شاء الله بل نوی کلپ سره بیا زیری دی خیر سره تراغی پوری اجازه تا خلو الله حافظ و الله بامان رحمان یا رحمان ساعدنی یا رحمان اشرح صدری قرآن املا قلبی قرآن واصل حیاتی قرآن.